بسم الله الرحمن الرحيم دي تاسو ملګرو ته ټولو ته یو طریقه ښیم ځکه زموږ کور کې ډېر داسې سوزونه وي چې هغه موږ ضایع کړو ویې غورځو حالانکه دا موږ غریبانانو له او ټول وروڼو له پکار دي چې موږ یو طریقه زده کړو یو سکورنج یو پلاس او دا ملګری زموږ کور کې خرابه وه نو به دا ردي کړې وه غورځېدلې وه نو دا غورځول دي پکار دا په 350 روپۍ یو نلکره کم از کم د دې په 100-150 روپۍ یو څیز میلاویږي چې هغې ته دا مون دا پیټ دی کې دا پیټ مونږ کولی وکړو داسې دا مونږ کولی وکړو دا وینې دا پیټ د دې نه راوغورځېدو دا سر دې مونږ لرې کړو دې کې دا رسېلو داسې چې کوم دې ته مهره وایي نو چې دا مهره مونږ به سکورن ځان یوالو اتیا سل روپۍ کېږي یو پېچکشه دا مونږ ګوره داسې که نه دا لږ شان نور جوړ که نه داسې نو دا کولی وکړو نو دا مهره په اتیا سل روپۍ کېږي په دې باندې دا غونډه غونډه بچ شوه دا د ملکم بجت دی استاد د کور او د قوم د ټول د خلکو بجت دی دا مهرزه کې واپس ولګیرا بلا دا خراب او بلا میرا واز نه پکوله بولا دا ولګیرا او دا ټیپ شو راځي دا ټیپ شو او واپس دې دا سره ور ولګو نو دې کې دا پیدا شو چې په سلو روپو باندې 4.5 پر سو غره جام دی شو دا بیا ستاسو مر کار کې لکه څومره چې نه وکړ کې کم اس کم بچت راولې عمل او کوم تا نو پیدا راولې دا زما د ستاري کوستې د خاص به ډیر کوشش کوي او د کور په خرچو کې کم اس کم په ارسیس کې بچت راولې